د کینیا د پلازمینې نایروبی ښار په دې څنډه کې بېوزلي کسان په کثافتدانیو کې په خوړو پسې ګرځي چې د هغو په خرڅولو سره د خپل ژوند اړتیاوې پوره کړي. په ډیرانونو یا کثافتدانیو کې لري اچول شوي خواړه راټولوم او د سرکوزو د پاللو پر مسؤولانو یې خرڅوم او له دې درکه د ورځې شاوخوا $3 لاسته راوړم. خوشحاله یم چې په دغو پیسو کولی شم د کور کرایه برابره کړم او د خپلو اولادونو د ښوونې روزنې لپاره هم ترې کار واخلم. په کینیا کې د خوراکي موادو ضایع کېدل یوه لویه اندېښنه ده چې اټکل کېږي هر کال په دغه هېواد کې شاوخوا 4.9 میلیونه ټنه خواړه ضایع کېږي. دا غذایی موادو ضایع کېدل مهمه ستونزه ده چې باید د نړۍ په هر هېواد کې حل شي چې غذایی او د تغذیې خوندیتوب ترلاسه شي. شمېرې ښیي چې په نړۍ کې 8.1 میلیونه کسان د خوړو د کموالي له کبله له لوږې سره مخامخ دي. د ملګرو ملتونو د یوه تازه راپور له مخې په نړۍ کې په 2022 میلادي کال کې د غذایي موادو ضایعاتو د تولید شوو خوړو 99% برخه جوړوله، یعنې تر 1 میلیارد متر مکعب زیات خواړه ضایع سوي دي. په نړۍ کې د خوړو په ضایعاتو کې 80% کورنۍ، شاوخوا 28% رستورانتونه او شاوخوا 12% پرچون خرڅوونکي نقش لري. د اسوسییټډ پریس خبری اژانس د راپور له مخې په ټوله نړۍ کې 3.3 میلیونه وګړي له لوږې سره مخامخ دي او د خوړو د کموالي بحران د نړۍ زیاتې برخې ګواښي.